په سپین لباس کې هغه حوره داسې په سپین لباس کې هغه حوره داسې په دې ادا به ټول جهان وجني یو پاړوګر دی پښتانه وجني او بل پاړوګر دی چې ماران وجني دغه ښکاري کور کې بچي نه لري چې دی په غرونو کې مارغان وجني سپاتې شو او څه په دغه رنګ راټولومه سپاتې شول او څه په دغه رنګ راټولومه لګیا یم دانه وانه لونګ راټولومه منظر د مینې ډک دی خو زه بوخت یم قربان زه بیا بیا د سیګرټ توی شوی بنګ راټولومه او په جام باندې نسکور او میکده کې غځېدلی په جام باندې نسکور او میکده کې غځېدلی سهار دې سړي ته به آهنګ راټولومه ملګرو سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ خپرونه د غزلزار او زه یم غازي نادان نو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په خپرونه غزلزار کې موږ د غزلمي لیکوالانو سره مرکې کوو نن هم په دغه سلسله کې د بونیر د سیمې ښاغلی محمد نسیم سحر صاحب موږ سره ناستې کوي په پېښور کې نن به د ژوند پوښتو ورسره به د شعرونه هم ورو نسیم سحر صاحب تاسو ته ډېر زیات هرکلی او مینه ویم مننه غازي نادان صاحب او ډېره مننه کوم چې تاسو ته د غزلزار په دې غونډه کې ماته لږ دونه وخت راکړو ډېره مننه نسیم سحر صاحب ژوند څنګه روان دی بس ژوند دی او په هر چا تېرېږي او بس د الله جل جلاله کرم دی په هر حال شکر دی د شاعرۍ ابتدایي آغاز د کله وکړو کله درته پته ولګېده چې په نسیم کې دننه یو سحر هم دی یو لیکوال دی کومه وخت بس دا خو د سکول د وختو چې زه پنځم کلاس کې وم نو ما به د سکول کې اننسري خپله کوله نو بیا به ما نورو شاعرانو لیکوالانو شعرونه ویلي نو ما به ځان سره دا سوچ کو داسې وخت به راشي چې زه خپله له غزلو لیکم او نن ډېر شکر ګزار یم چې زه خپله د دې قابل یم غزل لیکم صحیح نسیم سحر صاحب څومره لیکلي کړي 4-5 نظمونه خو ډېر کار ما غزل کې کړی دی چې 40 پورې به ما غزلې لیکلي صحیح ډېره زیاته ښه ده زده کړه استاد مو څوک دی د چا نه مو کړې ده چې تاسو یې منئ یاره چې دا زما استاد دی داسې څوک شته استاد خو داسې خاص استاد نشته دی چې زه درته وایم موږ کتابونه لکه زده کړې کړي دي د یون صاحب اسماعیل یون صاحب د هغه ځای نه یو کتاب راغلی دی د پښتو هندسي جوړښت د هغې نه زه ډېر زیات لکه زده کړم هغې نه وکړله او بیا زموږ په بونیر کې د پامیر ادبي بهیر په نوم باندې غونډه د په هغې کې کینو ډېر ملګري دي اوس په هغې باندې لکه دې حد ته راورسېدلو صحیح ډېره زیاته ښه ده ستاسو په کلي کې کومه غونډې کېږي او تاسو د کومې غونډې غړی یئ چې ورله ځئ باقاعده موږ په کلي کې یو غونډه کېږي چې د پامیر ادبي بهیر په نوم باندې د هغې ته ځو صحیح ده زمونږ مینوالو ته په څه ډالۍ کوئ مینوالو ته به بس یو غزل ډالۍ کو او مطلع عرض ده چې ملا صاحب را چوف کا تخپل دم په دغه دم ملا صاحب را چوف کا تخپل دم په دغه دم د زړه نه که مې ورک شي دا لوی غم په دغه دم او بې حسه بې معنا یم په شان د ماسخوتن بې حسه بې معنا یم په شان د ماسخوتن د ژوند نه مې جوړ شوی راته بم په دغه دم او خراب یم بې خوده یم بس مرمه ای صاحبه خراب یم بې خوده یم بس مرمه ای صاحبه ما رنګ کړه په شرابو باندې سم په دغه دم او ارزاني د زه یې وینم خلک اخلي ارزانه د زه یې وینم خلک اخلي څوک سترګې خرڅوي او زړونه هم په دغه دم او زه نه پوهېږم خلکو تاسو څه کوئ لګیایي زه نه پوهېږم خلکو تاسو څه کوئ لګیایي چې دلته مو راوړي دي په لپو کې غنم په دغه دم او دا څه بدنام ماښام دی زه روان یم میکدې ته دا څه بدنام ماښام دی زه روان یم میکدې ته پایلوسه مې د خپې سهر مرم په دغه دم ډېر ښه سهار صاحب یو کلام به بله مو ځکه چې د ډېر لرې ځای نه تاسو راغلي یئ نو په یو غزل خو هم نشو پرېښوستی نو ستاسو مینې دپاره به زه یو بل غزل هم تاسو سره شریک کړم چې څوک په کعبه کې د خدای نوم نه مني څوک په کعبه کې د خدای نوم نه مني او څوک میکده کې په خدای ځان وجني په سپین لباس کې هغه حوره داسې په سپین لباس کې هغه حوره داسې په دې ادا به ټول جهان وجني یو پاړوګر دی پښتانه وجني او بل پاړوګر دی چې ماران وجني او ساقي نن 2 ګوټه سیواس کما ساقي ما نن در نه خفګان وجني
او دغه ښکاري کور کې بچي نه لري نادان صاحب دغه ښکاري کور کې بچي نه لري چې دی په غرونو کې مارغان وجني او ما نن په جار د حق خبرې وکړې ما نن په جار د حق خبرې وکړې ما به دا خلک په قرآن وجني او ما ته صفت د دې سړي مه کوه ما ته صفت د دې سړي مه کوه دی خو په خپله خپل جانان وجني او سهاره څنګه یې تنها پرېښودې سهاره څنګه یې تنها پرېښودې تا به ویل چې په ما ځان وجني. ډېر ښه سهار صاحب په اخره کې یو دوه درې شعرو باندې ول خپل پیغام ورکوي نو بیا به کې خیر پروګرام راغونډو. مړ شم زما وینه شي بدرنګه زه چې مړ شم زما وینه شي بدرنګه ته مردار شي نو ستا وینه شي خوش رنګه او زه به ولې ژاړم نه دا څنګه ژوند دی زه به ولې ژاړم نه دا څنګه ژوند دی زما وینه شي بدرنګه ستا ګل رنګه او زه چې څنګه د خپل حق غوښتنه وکړم د خپل حق غوښتنه وکړم بیا خو ته وباسې ما د ژوند له رنګه او څوک چې تا ته کړي سجده ستا بندګي کړي څوک چې تا ته کړي سجده ستا بندګي کړي او بس هغه سړي ته وایي چې لونګه او زه چې لاس کړم اوچت بخت مې ګولی شي زه چې لاس کړم اوچت بخت مې ګولی شي او ته مزې کړي بې احساسه غنم رنګه او د سحر زړه به آخره داسې ایره کړي لکه څنګه چې لمبه کړي چې لم بنګ. اخیره کې به څه پیغام لرئ زموږ مینهوالو ته؟ بس ټولو مینهوالو ته دا پیغام دی چې دا نفرتونه ختم کړي مینه راولئ او یو بل سره دا کینې بحثونه دا پرېږدئ مینه امن او ورورولي. ډېره زیاته مننه قدرمنو دا موږ سره د بونیر د سیمې ښاغلی محمد نسیم سهار صاحب تاسو واورېدو د دې شاعري د دې ژوند او فن تاسو خبر شوئ. الله دې وکړي چې ستاسو خوښ شي تلبرې مرکې مو په الله سپارم په هر ځای کې چې د خپل مور او پلار خیال ساتئ موږ په دعاګانو کې مایروئ د خدای په امان.